ودريگه لگه سم یارل ودريگه ستازو سرو داغم زما د کوره لس لکه روپۍ نغدې او د شپاړس لکو روپو کالي وړي دي. زه یو غریبه لک یم او ستا پلار د دې کلي خان دی. یا لکه بېګه ډاکه والي شوې ده او تاسو ته خبر نه یي؟ زمونږ ای سره غلې ده که نه صاحبه مونږ خو ته نه یو خبر. ځان سره یو ګاډ دوه خامخا بوځه یوازې مزه. نه بابا زما یوازې ګرځېدل خوښي. د ځان خیر غواړه رئیسه. ته بیا دلته راغلې ته به یو ورځ ځان لم کار ګورې او مالم. ما خو تا ته ویلي دي چې زه به راځم کو ته هر څه وې. زما په ارمان خو ډېر خلک ناست دي خو یو تهی چې زه دې په سترګو بده لګم. ته زما په سترګو بده نه لګې خو لکه زما او ستا په سټېټس کې ډېر زیات فرق دی. ستا پلار یو مالداره سړی دی او د دې کلي مشر هم دی او زه یو بې نومه انسان یم. نه مې مخکې څوک شته او نه وروسته. ای به کو ته په لاس او خپو شلم شي نو ماته قبولې. ته ماته بیخي منټل ښکارې. اورې دا خبرې کوي چې د دې جینې د پلار یو چمچا په هغه لار تیریږي او دی وویني. نو دا ځکه مونږ ځان سره نه پرېږدي چې دې ځان له دلته لوبه سټ کړې ده. صبر وکړه اوس ورله پلار ته ویم. بیا د خان دا چمچه راشی او خان ته وایي سلام سیبا تاسو ته مې یو ضروري خبر درکو. هوایه کنه څه خبر دی؟ هغه چمچه ولګي او خان ته هر څه ووایي او یو دوه خبرې ورسره خپلې مې یودې کي. دا څه وې؟ نو دا هلک څوک دی او د کوم ځای دی؟ دا هلک برګرې خرڅۍ برګر واله دی او د ځای زګي لا پته نشته. د هغې به معلومات وکړو. اوس زما لور چرته ده؟ هغه راغله که نه؟ نه صاحب هغه هلته هغه سره ناسته وه. ما صرف پولې دوزتې راغلم. بس ټیک ته ته چاته دې باره کې غږ مه کوه او صرف د دې هلک معلومات وکړه چې دا څوک دی او د کوم ځای دی. او زما لور ته هم لا غږ مه کوه. هغې سره به زه په خپله راکاږم. ټیک ده صاحبه چې څنګه ستاسو خوښی. چې دا چمچه لاړه شي نو سردار صاحب ځان سره وایي دا څه مصیبت دی؟ دا لور به ما اوس شرمی. خو دې نه ښه دا ده چې زر تر زره وله رشته وکړم. سردار صاحب ډیر پریشان شي او هغه ولګي چاته رنګ وکړي. الو آپیروس خانه، تا څو ورځې مخکې ما ته زما د لور خبره کړې وه د خپل زوی د پاره. نو بس ما پې سوچ وکړو ته راشه رشتې له او ښځه دې مراوله. بیا دا پولیس راشي په هغه ډاکو پسې ولې چې هغه ډاکو د شمشاد د کور غلا کړی وي او دې لې پکې خپله حصه نه یي ورکړې. سلام علیکم صاحبه. وعلیکم سلام کېنه والدار صاحب. وایه کنه څنګه دې را پېښه وکړه؟ خیر خو دی صاحبه؟ د مادر نه ډېره غټه کیله ده. ما تاسو ته مکمل لار کولو پرېښي ده. نو تاسو موس مونږ هر څه کې هېر کړي یو. نه والدار صاحب زه به دې ولې هېروم؟ تا آډر کوه. بس صاحبه خبر شوی یم چې تاسو په کلي کې ډېره غټه شوکه کړې ده او مونږ ته د سره خبر شوي نه یو. نور کله خو به دې زمونږ ای څخه په وخت رالېږله. دې پېره تاسې څه چل شوي دی چې مونږ دې هېر کړي یو؟ ما خو نه یېر کړی والدار صاحب. مونږ مال را چلولی دی خو لان تقسیم کړی نه دی. هغه له هغه شان پروت دی چې کله تقسیم شي نو ستا حصه به پکې روغه پرته یي. ته څه لغم کې؟ ښه چې داسې ده نو بیا خو ټیک ده. ما هسې زړه خوړو چې خدای خبر څه چل شوی دی. او بله مې دا وې صاحبه چې اوس لږه څه بچه راولې ولې چې مونږ باندې م لږ بره نه زور دی. وایي دا ډاکوان زر تر زره رونیسي. نو زه خو تاسو ته لاس نشم اچولی زما رورې. نو په دې وجه اوس څه وخت دپاره شوکې بندې کې چې مونږ مخکې رپورټ جمع کړو. نه نو چې زه شوکې بندې کړم نو مونږ به خورسو او بیا خو به تا ته میسه نه میلاویږي. تا چې ځمکه اخیستې ده نو هغې سره به بیا سکې. نه صاحبه ما خو ګپ لګو. تاسو خپله دنده جاري ساتئ او باقي هر څه په ما پرېږدئ. زه به درله مخکې لوبه تولکم. نور چلې ماله راځي. اوس درنه زه ورځم صاحبه. بیا زما حصه په وخت رولېږه. ډېره شکریا.
دی چې څنګه گاڑی کې کینی نو د حوالدار تا غاسپای وای څه بچا چې هغه ته وی دند کوي نو په مونږه سکو تر تر ته په مونږ نه ډاکوان واری دا غي بندو بس په دوکم بیغم شه هغه زما کار دی څنګه ستاسو کار دی څه مام پوي کې کنه وکه مکلا مونږ به چرته به مور او به پلار رونی سو کنه او په هغه د غلا پر چکټ کو هغه به مخ کې رپورت کې جمع کو ځان به خلاص کو نو څه به کو دې کس په مونږه کې سو کنه بیا به سکو کیس خو به لکه چې ژوندې پاتې شي هغه به زد ودرې ورو کې شوټ کم او مخ کې به دا رپورت جمع کم چې د جیل نه تختې د زکه مونږ وښته بس خبره ختم وا څه به ډیر لا ست دومره شاطر دې مخ دی دا زما سوچم نو زه چې زو د خیره اصل کې پیروز خان زما لور لا سبق وای نو پل حال ما دا غې د رشتې خبره نه چیړله خو اوس وې مورې نشتا او راشه د دې ذمهوارې نه لاس وینځه یاره سردار صاحب دا دې ډېر ښه سوچ وکړو لور خور د ورکړې سیز دې نخرې پکې نه دي کول پکار چې هلک داسې دې واغسې بس جینې ورکول پکار دي اصل کې پیروز خان زه خو به نخرې ځکه کوم چې زما دغه یوه لور ده او بله دا چې مورې نشتا اوس د هغې ښه او بد زما په سر دي بېغمه شه سردار صاحب چی فکرونه کې زما زوی انګلینډ کې دی چې څنګه ورله واده وکم نو ایسته کې به ښه دم ځان سره بوزي هلته به ښه خوشحاله ژوند تېری د خان لور چې کور ته راشي نو هغه ګاډی وویني چې دا څوک راغلی خدای خبر بابا اسلام علیکم وعلیکم سلام لوری تراغلی راشه کینا چی دا ملمانه دی اوینی ماشاءالله دیر خشته لور دیتا راشه زوی امون سر کینا لوری تا سنگه تعلیم دی کم زیتا ورسو جی بس تا ماستر اگزیم می پاتی دی بیا با داغی نبس پی ایج دی کو ماشاءالله ماشاءالله یره سردار صاحب زه خو هم نور تعلیم ته ضرورت نشته هغې ته د څه کمې دی بس واده نه پس پیسم زما زوی انګلینډ ته ځان سره بوزي هلته به مازې کوي بیا دا حوالدار او دا سپایی را رواني نو په لاره برګر خوړلو ته ودرېږي لکه دسته کې دوه برګرې جوړې که شابه نه را ټیک ده جی جوړوم ښه صاحبه نو اوس به دا بې مور او بې پلاره کم ځای ګورو داسې به څوک زمونږ ښکار جوړ شي یاره زه خو یم دا برګر والا ټیک دی راځه دې به بوز اوس هم غریب دی نه صاحبه دې پرېږده بل څوک به وګورو ما ته به لاشي چرچیان معلوم دي یو به پکې اوچت کوو دی دا خبرې کوي چې دې کې ورله رئیس برګرې راوړي او کې دي ورته لږ سات پس چې هغې هغه برګرې وخوري نو پاسي او د هغه ځای نه روان شي نو شا ته نه ورله رئیس آواز ورکي صیبه د برګرو پیسې درې سوه روپۍ کېږي جی د څه شي پیسې ولې ته بوس زمونږ نه پیسې اخلي ته او ولې به نه اخلم زما پیسې کېږي ځکه غواړم مونږ چاله پیسې ورکو نه بلکې مونږ پیسې اخلو مونږ ته هر ځای کې سرویس پرېږدي وروره زه نور نه یم خبر ما له د دې برګرو پیسې راکې زما سرویس فری نه دی ښه داسې وې زه خو د دې نه خبر نه وم هلکه د برګرو دا پیسې ورله ورکه هغه سپی ولګي او د پوډرو یو پوڼی را وباسي او د رئیس خپو کې یې وغورځوي واوا لکه ته دا کارم کې ها ته د دې وردې نه سترګې نه سودي چې ته زموږ مخ کې پوډر روباسې هلکه دې گرفتار کړه او ګاډي ته وخېجوه